السلام علیکم السلام منوال، علیکم امید منوال، کرم چې امید تاسو کرم به چې ټول تاسو روغ به جوړ ټول به روغ وي. جوړ به وي. عزتمنو، عزتمنو په پښتو ژبې پښتو ژبې مشهور مشهور سندرغاړي وږمات وږمات په په هسپتال هسپتال کې کې ډېر ډېر په په بد بد حالات حالات کې کې پرته پرته وه. وه. عزتمنو، عزتمنو، د د درې درې سالو سالو کار کار نه نه عزتمنو عزتمنو ډېر ډېر زیاتې زیاتې سختۍ سختۍ تېرې تېرې کړې، کړې چې چې هغه هغه نن نن عزتمنو عزتمنو وفات وفات شوله. شوله. لازم لازم منوال منوال مکمل مکمل تفصیلات تفصیلات تاسو تاسو من من سره سره په په دې دې ویډیو ویډیو کې کې کتلی کتلی شي. شي. د د دې دې ویډیو ویډیو نه نه مخکې مخکې د د تاسو تاسو ته ته د د یادګینه یادګینه وکم وکم تاسو تاسو کو کو چاري چاري زمون زمون په په دې دې نیوز نیوز کلک کلک چینل چینل کې کې نوی نوی وی وی چینل چینل هم هم نوی نوی سبسکرائب سبسکرائب کړی. کړی. مهرباني مهرباني وکړئ وکړئ تاسو تاسو زمون زمون د د نیوز نیوز کلک کلک چینل چینل د د سره سره سبسکرائب سبسکرائب کړئ، کړئ، خواږه خواږه ساده ساده تلې تلې نشانی نشانی وښایي. وښایي. ښه، یو نوی معلوماتي معلوماتي ویډیو ویډیو تاسو تاسو ته ته په په اسانۍ اسانۍ باندې باندې در در ورسیږي. ورسیږي. عزتمنو، عزتمنو، د د خیبر خیبر پختونخوا پختونخوا یو یو مشهور مشهور سندرغاړي سندرغاړي چې چې نوم نوم یې یې وږمه وږمه ده، ده، چې چې عزتمنو عزتمنو د د تاسو تاسو ته ته یاد یاد وي. وي. د د درې درې سالو سالو کال کال نه نه ده ده په په هسپتال هسپتال کې کې زیر زیر علاج علاج پرته پرته وه. وه. ډېر ډېر په په بد بد حالات حالات وه وه چې چې د د دې دې خاوندانو، خاوندانو، د د خپلو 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 رشتهدارانو رشتهدارانو نه نه او او د د خپلو خپلو مرګونو مرګونو نه نه ډېر ډېر د د علاج علاج لپاره لپاره ډېر ډېر غوښتنې غوښتنې کړې کړې وي. وي. چې چې زما زما د د وږمې وږمې علاج علاج وکړي. وکړي. ما ما ستا ستا نور نور دومره دومره پیسې پیسې نشته نشته دي دي چې چې زه زه دومره دومره د د وږمې وږمې علاج علاج وکړم. وکړم. منوال، منوال، په په هغې هغې کې کې وسره وسره ډېرو ډېرو کسانو کسانو مدد مدد هم هم کړی کړی او او ډېرو ډېرو کسانو کسانو ته ته ویل ویل چې چې د د دې دې طبي میاشتې میاشتې علاج علاج زموږ زموږ په په نوم نوم باندې باندې شو. شو. خو خو منوال، منوال، هغه هغه نن نن دغه دغه شانتې شانتې عزتمنو عزتمنو ویل ویل کېږي کېږي چې چې هغه هغه نن نن مړه مړه شوله. شوله. موږ موږ خپله خپله باندې باندې عزتمن عزتمن د د دې دې نه نه چې چې خبر خبر شو شو نو نو ډېر ډېر سخت سخت خفه خفه شولو. شولو. ځکه ځکه عزتمن عزتمن چې چې څه څه د د تعارف تعارف محتاج محتاج جن جن وه. وه. واکمۍ واکمۍ نومو نومو چې چې د د پیرنینو پیرنینو ډارامو ډارامو د پاره ډېرې ګانې کړې وي او ډېر یو ښایسته خوږ خوږ اوازې لرلو. مینوال، چې موږ په خپل باندې چې د دې معلوماتو کو نو مینوال دا پروپیګنډا وه. الله تعالی اوس وږمې له صحت ورکړې دي، اوس خوروغه جوړه ده او او الله تعالی د خپلو بچو دپاره دې ژوندۍ ساتي. ځکه زه پوهېږم چې واړه واړه ماشومان بچي دي، الله تعالی دې ورته دغه نیک عمل غټ کړي. موږ د عزتمنو ته نن ورځې معلومات د دې پورې د نوي معلومات دپاره د ساز زموږ ده نیوز کلک چینل د سره سبسکرائب کړئ، خواږه ساده ټلې نشان وښایي. ښه، یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.